س تیریږي او س تیر دی ژوند کلګ دی او کډیر دی س تیریږي او س تیر دی ژوند کلګ دی او کډیر دی زبای څنګه طلب نکړم زبای څنګه طلب نکړم ستا خایست ګل پسیر دی څنګه بهیر شیلمانه څنګه بهیر شیلمانه ستا هر یاد رانه چاپیر دی زبای څنګه صفات نکړم زبای څنګه صفات نکړم در خوسم ګل د نمیر دی در خوسم ګل د نمیر دی سلامونه نیک هلی احترامات میمنای دا شیرونه د ګران مشر امیر سالار صاحب او سالار صاحب را سره تر څنګ دی غواړم چې دا غنه شیرونه او غزل ریکارډ کوم تاسو ټول سره شریک کوم نو راځه چې په شریک امیر سالار صاحب واورو سالار صاحب کو د مینوال سره سه غزل او شیرونه شریک کړم تاسو ډیره مننه ډیره مننه د غزل نمخ کې څه شیرونه چې زه څه خبروم چې دا بدلان جوړه کوي زه څه خبروم چې دا بدلان جوړه کوي مینه جانانه به زمونږ د ګیلوډه کوي زما قسمت ته چې د ژوند په کومه لار زما زما قسمت ده چې د ژوند په کومه لار زما بس هر لار راته سمه ده زغوړه کوي بس هر لار راته سمه ده زغوړه کوي او غزل هم ټولو ته په پښتنه مینه ډالۍ چې وس بدل شوی دی تپوس هډو زما نه کوي هغه سړی راته اوس هغسې خندا نه کوي اوس بدل شوی دی تپوس هډو زما نه کوي هغه سړی راته اوس هغسې خندا نه کوي بلا مده وشوه چې حال مې ورپسې ښه نه دی بلا مده وشوه چې حال مې ورپسې ښه نه دی بلا مده وشوه پوښتنه مې آشنا نه کوي نن سبا هر یو سړی داسې په ځان شوی دی چې نن سبا هر یو سړی داسې په ځان شوی دی چې څوک په چا ښه نه لګي څوک چاته دعا نه کوي زړګیه بس دی نور په دغه لارو تللی نه شم زړګیه بس دی نور په دغه لارو تللی نه شم دا د ړندو کلی دی دلته څوک وپا نه کوي زمونږ نزلونه یو سي هسې تش ګوګل پاتې شو زمونږ نزلونه یو سي هسې تش ګوګل پاتې شو ښکلو ته وایي چې زمونږ د زلونو غلا نه کوي خدایه په هر قدم دوکه ده زه به څه ووایم خدایه په هر قدم دوکه ده زه به څه ووایم مسلمانۍ ده خو خبرې څوک رښتیا نه کوي نن یې زمونږ یو کلیوال ماشوم ته داسې وی مننه نن یې زمونږ یو کلیوال ماشوم ته داسې وی امیر ته وایه چې راپېښه دلته بیا نه کوي امیر ته وایه چې راپېښه دلته بیا نه کوي امیر ته وایه چې راپېښه دلته بیا نه کوي ډېره زیاته مننه.